وان او کچرتا کنتم تاسو یې فی ریب یعنی فی شک تاسو په شک کې مما د هغه سنه یعنی د هغه قران نه د قران په باره کې په شک کې نزلنا چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا په خپل بنده باندې بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ د قران مجید د ترجمه سبق نمبر 14 دی سوره بقره شروع ده اوله سپاره ده درېمه رکوع ده نن به ان شاء الله موږ 23 نمبر او 24 نمبر آیاتونه د دې دوه آیاتونو ترجمه وکړو او د دې نمخ کې مونږه د دوو آیاتونو ترجمه کړې وه یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون نو دغه دوه آیاتونو ترجمه هم کړې وه نن به انشاءالله مونږه دا دوه نور آیاتونه د دې ترجمه کوو اول تلاوت کوو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين صدق الله العظيم خجي د دې دوه آیاتونو نمخ کې د توحید بیان شو یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اے خلکو دا هغه رب عبادتو کوي چې تاسو پیدا کړی او تاسو نه مخ کې یعنی تاسو آبا او اجداد هم پیدا کړی دي او بیا وی الذي جعل لكم الارض فراشا هغه رب عبادتو کوي کم رب چې تاسو د پاره ځمکه فرش جوړ کړي والسماء بناء او اسمان درلا چت جوړ کړي دي وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم او د اسمان نه یعنی د وریځو نه د اوبر ورولي او د هغه اوبو په ذریعه سره فاخرج به د هغه اوبو په ذریعه سره راوخ کړي من الثمرات رزقا لكم تاسو د خوراک د پاره تاسو د روزي د پاره قسم میوه من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا نو تاسو د الله سره شریکان م جوړوي برابر ور سره څوک م جوړوي ان کنتم تعلمون که چرته تاسو په دغه باندې پوهیږئ وانتم تعلمون یعنی وانتم تعلمون تاسو په دې پوهیږئ چې خالق او اله او معبود ادا زمونږ صرف یو الله دی په دې تاسو ښه پوهیږئ او بیا تاسو الله سره شریکان جوړوي نو دغه کې د توحید بیان شو اوس دې خوا دې دوه آیاتونو کې د رسالت بیان دی دا د قرآن یو اسلوب دی د قرآن اصول دی چې کله د متقیانو تذکره وشي نو بیا پسې د کافرانو منافقانو تذکره کیږي او چې کله د جنت تذکره وشي نو بیا پسې د جهنم تذکره کیږي یا کله چې د جهنم تذکره وشي نو بیا پسې د جنت تذکره کیږي یا کله چې د توحید بیان وشي نو بیا پسې د رسالت بیان کیږي نو دا د قرآن اصول دی چې کلم د توحید بیان وشي د الله د الوهیت او د الله د وحدانیت بیان وشي نو بیا پسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت بیانم کیږي نو اوس په دې دو آیاتونو کې رسالت بیان شوی دی وان او کچرتا کنتم تاسو یی وان کچرتا کنتم تاسو یی فی ریب پشک فی ریب یعنی فی شک پشک یی مما دا مما چې د پاسل کې من جمع ما نو د دې من ما چې دی دا ګوره نون ساکن دی د نون ساکن نه پس حروف یرملون نه میم راغلی دی نو دا نون هم په دې میم کې مدغم کړی دی نو دا میم ما لیکلی کېږي میم ما او د دې ما مراد قرآن مجید دی ښه من معنا ده نه او ما معنا ده قرآن مجید ټیک شوه میم ما د هغه کتاب نه د هغه قرآن نه یعنی د هغه څه نه مطلب د هغه قرآن نه د هغه قرآن نه یعنی هغه قرآن کې دیک شو و ان کنتم او کچرته تاسو یې فی ریب یعنی فی شک تاسو په شک کې مما د هغه قرآن نه د هغه قرآن د هغه کتاب نه په شک کې نزلنا چې موږ نازل کړی دی
نزلنا دا د جمع متکلم صيغه ده. نزلت معنا ما نازل کړی دی او نزلنا معنا مونږ نازل کړی دی. نو الله پاک دلته د جمع متکلم صيغه او بیان کړه او د فعل ماضی ده. نزلنا مونږ نازل کړی دی. وګوره یو انزلنا دی. انزلنا معنا مونږ په یو ځل نازل کړی او نزلنا معنا مونږ لګ لګ نازل کړی دی. لګ لګ نازل کړی دی. کله یو آیات، کله دو آیات، کله یو سورت، خو په دې اشکاله کې الله نازل کړی دی. نو ځکه وایي نزلنا مونږ لګ لګ نازل کړی دی. انزلنا او نه وي چې مونږ په یو ځل نازل کړی. قرآن 3 ځل نازل شوی دی. من الله تعالی الى اللوح المحفوظ، دا الله جل جلاله نه دا لوح محفوظ ته نازل شوی دی. دا یو نزول شو. بیا من اللوح المحفوظ الى بیت العزت، دا لوح محفوظ نه بیت العزت ته نازل شوی. ومن البيت العزت الى قلب رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا بیت العزت نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه مبارک باندې نازل شوی دی. نو قرآن پاک کې کله وایي و شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، دا هغه میاشت چې دې کې ما قرآن په یو ځل نازل کړی دی. نو د رمضان میاشت وه چې الله پاک د لوح محفوظ نه په یو ځل باندې بیت العزت ته نازل کړی دی. او بیا وایي انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر، دا قرآن ما په ليله القدر کې نازل کړی دی. نو دا د قدر شپه چې ده ليله القدر. نو دې کې الله پاک د بیت العزت د لوح محفوظ نه بیت العزت ته په یو شپه کې را نازل کړی دی. نو 3 ځل قرآن نازل شوی دی. نو بیا د بیت العزت نه په 30 کاله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی. نو ځکه الله پاک وایي نزلنا مونږ لګ لګ نازل کړی دی. لګ لګ نازل کړي علی عبدنا په خپل بنده باندې، خپل برگزیده بنده باندې، خپل عظیم شان بنده باندې. نو عبد بنده ته وي او نا معنا ده خپل. نو دا عبد چې کله عبد سره چې کله د نا معنا ده زمونږه، خو چې کله اسم سره ولګي نو بیا به موږ معنا کو خپل. علی معنا ده په او عبد بنده او نا معنا ده خپل. نو خپل بنده باندې نزلنا مونږ لګ لګ نازل کو علی عبدنا په خپل بنده باندې. نو په عبدیت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول پیغمبرانو نه اعلی درجه لري. په رسالت کې ټول پیغمبران یو شانتی دي. ټول پیغمبران، هر پیغمبر ته چې کم پیغمبران 313 رسولان دي او نور ټول چې 1,24,000، بعض کتابونو 2 لاک لیکلي چې دومره الله نبیان پیدا کړي دي. نبی بیلوي، رسول بیلوي. نبی هغه وي چې د رسول چې الله رسول هغه ته وي چې چاله الله کتاب ورکړي وي یا صحیفه الله ورکړي وي. نو 314 پیغمبران داسې دي چې الله پاک صحیفه او کتابونه ورکړي دي. نو هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دی. او س نبی هغه ته وایي چې د رسول الله پاک کوم دغه ورکړی دی، کتاب ورکړی دی. نو دا نبی د دې رسول د دې کتاب تبلیغ کوي خلکو ته. نو دا رسول چې کنه رسول الله نبوت هم ورکړی او رسالت هم ورکړی. او نبی چې هغه صرف نبی وي، رسول نه وي. ٹھیک شو جی. نو رسولان 313 دي، 314 او دا پیغمبران چې دي هغه 1,24,000 یا تقریبا 2 لاک پورې یا د دې تعداد الله ته معلوم دی، بل چاته نه معلوم. نو دونه پیغمبران الله نازل کړي دي، را لېږلي دنیا ته. او په عبدیت کې د دې ټولو پیغمبرانو نه اعلی درجه رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پاک ورکړی ده. نو ځکه قرآن کې وایي تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض. مونږه بعضو پیغمبرانو له په بعضو باندې فضیلت ورکړی دی. خو په عبدیت کې، په رسالت کې نه. رسالت کې ټول پیغمبران یو شانتی دي. په عبدیت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو نه اوچت دی. نو ځکه وایي وان کنتم او که چېرته تاسو یې فی ریب یعنی فی شکن په شک کې یې مما د هغه څه نه یعنی د هغه قرآن نه، که تاسو چېرته په دې قرآن کې شک لرئ نزلنا کم چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا په خپل عظیم شان بنده باندې. نو دا اوس ګورئ دا هغه یا ایها الناس چې دی که نه هغه راواخله ان کنتم سره ولګو. یا ایها الناس، ای د ټولې دنیا انسانانو، ای د مکې کافرانو، ای د مدینې یهودیانو، ټولو ته چیلنج دی. که چېرته تاسو یې یا ایها الناس، ای د ټولې دنیا خلکو، ان کنتم که چېرته تاسو یې فی شکن په شک کې مما د دې کتاب نه، د دې کتاب په دې کتاب کې تاسو شک دی نزلنا چې کوم موږ لګ لګ نازل کړی علی عبدنا په خپل بنده باندې. نو فاتو دا د امر صيغه ده. نو تاسو راوړئ، فاتو تاسو راوړئ. دا فاتو معنا ده تاسو راشئ،
تاسو راشئ. خو چې کله د دې امر صيغې کې دلته کې بیا با راشي که نه، نو بیا به د دې فأتو معنی مونږ کوو تاسو راوړئ، تاسو راوړئ بصورتن یو ورکوټې شان صورت. نو تاسو راوړئ، تاسو راوړئ دغه شانته یو ورکوټې شان کتاب من مثله د دې پشان. مثل معنی را پشان، هی معنی را د دې قرآن، او من معنی را په. من مثله د دې پشان، مثل معنی به موږ کوو پشان، او هی معنی را د قرآن. من مثل القرآن، من مثل القرآن، خو د قرآن په ځای باندې د ها ضمیر راوړو. نو من مثله د دې پشان. ٹھیک شو. نو اوس ټولې دنیا خلکو ته تر قیامته پورې چیلنج الله ورکو چې تاسو ګورئ که چېرته په قرآن کې ستاسو شک وي که نه چې دا د الله کتاب نه دی، دا الله جل جلاله په خپل عظیم شان بنده نه دی نازل کړی، نو فاتو بصورتن. دلته د صورتن کې چې را کوم تنوین دی که نه، دې ته ما بره لیکلي تنوین للتقلیل، دا د ورکوټوالي دپاره دا تنوین راغلی دی، د تقلیل دپاره راغلی دی، یعنی یو ورکوټې شان صورت، یو ورکوټې شان. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دا د قرآن د ټولو نه ورکوټې صورت دی. د دې په شان دی له الله پاک مخکې چیلنج ورکو چې تاسو په دې قرآن کې شک لرئ که نه، نو د دې قرآن په شان کتاب تاسو هم ولیکئ، تاسو هم دغه شانته یو کتاب راوړئ. که چېرته تاسو بیا دا هم نشئ کولی، مخکې را روان دي انشاءالله تاسو به وګورئ، نو بیا ورته الله پاک وایي چې لس صورتونه د دې قرآن په شانتې راوړئ. نو که تاسو بیا دغه هم نشئ کولی، نو فأتو بصورتن یو ورکوټې شان صورت، یو ورکوټې شان صورت تاسو راوړئ من مثله د دې په شان. ٹھیک شو جی. نو ګورئ د هر پیغمبر په وخت کې الله پاک هر پیغمبر له الله معجزه ورکړې ده. د عیسی علیه السلام په زمانه کې داسې طبیبانو که نه چې هغوی به یعنی عظیم ډېر لوی لوی طبیبانو، الله پاک عیسی علیه السلام له داسې معجزه ورکړه چې کوم ماشوم به پیدایشي ړوند و که نه، د هغه په سترګو چې به لاس راخ کړه، الله جل جلاله به هغه سترګې ورکړې. نو الله پاک پیغمبر علیه السلام له هغه وخت کې عیسی علیه السلام دغه معجزه ورکړه. د موسی علیه السلام په زمانه کې د جادوګرۍ ډیر زیات زور و. الله پاک موسی علیه السلام له داسې معجزې ورکړې چې الله پاک ورته وفرمایل ته د خپل لاس پر ترخ کې ورکه واپس یې راوباسه، نو ید بیضا د دغه د لاس نه به د نور په شان رڼا تله. او بلې ورته وي الله پاک ورته وفرمایل دا معجزه م الله ورکړه، وایي دا خپله کونټۍ دی دغه ته وروله وما تلک بیمینک یا موسی. نو موسی علیه السلام ته ستا په لاس کې څه دي؟ هغه ورته هي عصایا، دا کونټۍ ده کونټۍ. نو الله پاک ورته وفرمیل ته دا کونټۍ وغورځوه، چې ویې غورځوله الله ته یو غټه اژدها جوړه کړه. او الله پاک ورته بیا وفرمیل ورشه اوس فرعون سره مقابله وکړه، د فرعون جادوګرانو سره مقابله وکړه. نو هر پیغمبر چې الله را لېږلی معجزه یې ورکړې ده، او د هغې قوم د علاقې د خلکو د مزاج مطابق الله هغه پیغمبر له معجزه ورکړې ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې الله قرآن ورکو کنه، نو هغه زمانه کې د خطابت او د شعر و شاعرۍ ډیر زیات زور. نو الله پاک خپل یو کتاب خپل قرآن نازل کو چې اوس د قیامت پورې د ټولو شاعرانو ته او د ټولو خلکو ته الله یو چیلنج ورکو چې تاسو په قرآن زما کلام نه منئ، زما کلام نه منئ. دی به وي د مکې مشرکانو به وي چې دا قرآن دا د الله کتاب، دا د الله کلام نه دی، دا محمد صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله د ځان نه لیکلی دی. او نبی علیہ السلام خو د نه مور و نه پلار و تعلیم نه، نو لیکل او ویل نه شو کولی. نو خدا یو معجزه و چې الله قرآن ورکو. نو دی بیا وی چې یاره نه دا زیو چانه لیکلي زده کړي دي او لږ لږ لیکل کوي، او مونږ ته وایي چې دا وحی راغلی دی، مونږ ته وایي چې یاره دا قرآن نازل شوی دی، حالانکه مونږ دا نه منو. نو الله پاک ورته فرمایي و ان کنتم که چېرته تاسو یی فی شکن فی ریبن، یعنی فی شکن په شک کې یی مما د دې قرآن نه نزلنا چې مونږ نازل کړی دی علی عبدنا په خپل بنده محمد صلی الله علیه وسلم باندې. فاتو نو تاسو راوړئ، فاتو تاسو راوړئ بصورت یو ورکوټې شان صورت میں مثله د دې پشان، یعنی د دې قرآن پشان تاسو یو صورت راوړئ. نو او بیا وایي چې صرف تاسو نه چې صرف تاسو به دا قرآن ولیکئ، زه تاسو لا کله چیلنج در کوم، کله چیلنج در کوم چې صرف تاسو نه، تاسو چې کم خدایان دي یا کم تاسو لوی لوی درجو والا خلک دي هغوی لم زه چیلنج ورکوم. ودعو او تاسو راوغواړئ، دعوت ورکئ شهداءکم،
شهداءکم دا ادعو چې کنه ادعو دا د امر صيغه ده ادعو د امر صيغه ده خو دینه مخکې واو لګیدلې او دا د جمع صيغه ده تاسو ټول راوغواړئ شهداءکم خپل مددګاران شهدا چې دا د شهید جمع ده شهید او دا شهید چې اصل کې گواه ته وي گواه لفظي معنی گواه ده خو مجازي معنی دلته کې مددګاران او خدایان شهداءکم ای اعوانکم و الہتکم خپل خدایان چې کوم تاسو لوی لوی خدایان دي د هر سیز د پاره بیل بیل خدای جوړ کړي دي هغه خدایان هم راغواړي یا تاسو چې نور کم مددګاران دي هغه ټول راغواړي من دون الله سوا د الله نه دون معنی د سوا او الله دی او من معنی نه ٹھیک شو نو ادعو تاسو راغواړئ یا ودعو تاسو ټول راغواړئ او تاسو ټول راغواړئ شهداءکم یعنی الہتکم و اعوانکم خپل خدایان خپل مددګاران ٹھیک شو خپل شهداءکم یعنی خپل مددګاران ته دلته کنه شهدا د شهید جمع ده ٹھیک شو د شهید جمع شهدا راځي شهدا کوم معنی د خپل نو دا کوم معنی د اصل کې ستاسو خو چې کله دا د اسم سره ولګي به موږ معنی کو خپل ٹھیک شو شهداءکم خپل مددګاران شهداءکم یعنی الہتکم خپل خدایان او یا واعوانکم او خپل مددګاران من دون الله سوا د الله نه علاوه چې تاسو څومره مددګاران دي څومره خدایان هم دي دا ټول راغواړئ او تاسو په خپل هم شئ او د دې قرآن د ورکوټي صورت په مقابله کې یو صورت جوړ کړئ ان کنتم صادقین ان کچرتا کنتم تاسو صادقین رښتونی پر خپل خبره کې دی به وي لو نشاء لقلنا مثل هذا لو نشاء کچرتا مونږ وغواړو لقلنا نو مونږ هم د دې قرآن په شان ویلې شو مثل هذا یعنی د دې قرآن په شان لقلنا نو مونږ به خامخا ووایو مونږ به خامخا ویلې مثل هذا د دې قرآن په شان ٹھیک شو نو موږ به کومنګ غواړو کنه نو موږ هم د دې قرآن په شانتي ویلې شو نو الله پاک ول چیلنج ورکو چې تاسو خو بالکل نشئ کولای تاسو چې کوم خدایان دي او تاسو کوم مددګاران دي د ټولي دنیا څومره انسانان دي تر قیامت پورې د ټول راغون کا او فاتو بسوره من مثله د قرآن د ورکوټي صورت په شانتي یو صورت ته صرف اولی کی دا نه صرف یو صورت ته اولی کی نو ان کنتم کچرتا تاسو یې صادقین رښتونی پس کې ان لو نشاء لقلنا مثل هذا په دا خبره کې کچرته مونږ غواړو نو دا مونږ د دې په شانتي لیکلی شو یعنی د دې په شانتي مونږ ویلې شو د قرآن په شانتي نو یو خدا دی ویلو بلې دا خبره کوله و ان کنتم صادقین فی ان القرآن کلام محمد فی ان القرآن کلام محمد کچرته تاسو په دې خبره کې رښتونی چې دا کلام د محمد صلی الله علیه وسلم دی دا د الله کلام نه دی کچرته په دې خبره کې تاسو رښتونی نو تاسو دا ټول خدایان او ټول لوغواړئ ٹھیک شو نو ان کنتم کچرته تاسو صادقین په دې خبره کې چې دا قرآن دا د الله کلام نه دی بلکې دا د یو بشر یعنی د محمد صلی الله علیه وسلم خپل خبرې دي او دا د الله طرف نه دی نازل شوی که په دې خبره کې تاسو رښتونی نو خپل ټول خدایان خپل ټول مددګاران او تاسو په خپل ټول راغون شئ د دې قرآن د ورکوټي صورت په شان یو صورت راوړئ یو خدا شو دویم آیات فإن نو کچرتا لم تفعلوا دا لم تفعلوا چې دا اصل کې تفعلون د دې تفعلون را فعل مضارع جمع مذکر حاضر صيغه ده د دې نه مخکې چې کله لم ولګي کنه لم نو دا نون ته ختمي دا نون ختمي او د دې په ځای صرف یو الف راشي نو دا تفعلو چې د اصل کې لم دا تفعلون د دې لم د وجه نه غنون ختم شوی دی پوهه پښوي او دا معنا ورله ماضی ته واړی او زور پکې پیدا کی فإن نو کچرتا لم تفعلوا تاسو داسې اډول کړي نه دي تاسو داسې بالکل نه دي کړي تاسو داسې هیڅ کلم نشئ کولای چې د قرآن په شانتي یو ورکوټي صورت هم راوړئ ولن تفعلوا دا لن تفعلوا چې دا اصل کې تفعلون نو دین چې کله مخکې لن ولګي کنه لن نو دا لنم د دې تفعلون فعل مضارع نون ختمي نون ته ختم کو صرف یو الف پاتې شو
خود دا نه دا لم دا فعل ماضی ته معنا واړی د مضارع معنا د مضارع معنا ماضی سره خاص کی ماضی سره خاص کی ٹھیک شو او دا لن چې لن دا د فعل مضارع معنا مستقبل سره خاص کی مستقبل سره خاص کی ٹھیک شو جی نو ګورئ لم تفعلوا تاسو داسې اډول کړي نه دي تاسو داسې اډول کړي نه دي د قرآن په مقابله کې ورکوټي صورت مقابله کوم یو لیکل نه دي کړي نه شي راوړلی تاسو نه دي راوړي ولن تفعلوا او تاسو به هرگز داسې ونه کړی شئ تر قیامته پورې به ونه کړی شئ ٹھیک شو فإنه که چېرته لم تفعلوا تاسو داسې ونه کړی شو تاسو هرگز نه دي کړي ولن تفعلوا او هیڅ کله به هم داسې ونه کړی شئ تر قیامته پورې به هم داسې ونه کړی شئ یعنې قرآن مقابله کې به لیکل ونه کړی شئ نو چې تاسو نه کړي دي او نه به وکړی شئ قیامته پورې تاسو د دې قرآن مقابله کې نه یو صورت لیکلی دی او نه به تر قیامته پورې ولیکئ نه شئ کولی کله چیلنج مې درله درکړی نه شئ کولی نو فتقو نو بیا تاسو ویریږئ النار هغه اور نه التي د کم اور چې وقود خشاک ها د دې اور الناس خلق او الحجاره او کانی دي نو فتقوا النار بالایمان بالله تاسو دغه اور نه د الله په ذات ایمان راوړلو په ذریعه سره ویریږئ یعنی تاسو دغه اور نه ویریږئ په الله ایمان راوړئ فتقوا النار تاسو دغه اور نه ویریږئ بالله بالایمان وبالله په الله پاک ایمان راوړئ ٹھیک شو نو دغه دلته کې ورته وایي چې تاسو د دې قرآن په مقابله کې ورکوټې صورت هم نه دی لیکلی اوسه پورې اډو لیکلی هم نه دی او نه به تر قیامته پورې ولیکئ نو فتقو دا اصل کې اتقو دا اتقیو دی اتقیو خو بیا پکې تعلیلات شوي دي هغه خبرې زه نه چېړم نو دا اصل کې اتقو نو بیا پکې فا داخله شو نو فتقو شو فتقو معنا ده اتقي معنا ده ته ویریږه اتقیا معنا ده تاسو دواړه ویریږئ او اتقو معنا ده تاسو ټول ویریږئ نو دا اتقو دا د جمع ده د امر صیغه ده د جمع امر صیغه ده د حکم پکې شوی دی تاسو ټول ویریږئ فتقو نو تاسو ټول ویریږئ النار د هغه اور نه التي د کم چې التي دا نار مؤنث دی نو ځکه ورله دا التي ورله راغی ها د کم اور چې وقود خشاک ها د دغه اور الناس خلق دي خلق نافرمانه خلق کافران خلق ها ټول خلق نه دلته کې نافرمانه او کافران خلق مراد دي والحجاره او کانی دي کانی نه مراد دي دا کم کافرانو چې د کم کانو نه بوتان جوړ کړي هغه بوتان به یادای ښه والحجاره یعنی والاسنام نو اسنام بوتانو ته وي ټیک شو نو تاسو بیا دا هغه چې تاسو د قرآن په شانته یو ورکوټه صورت نه لیکلی دی او نه به تر قیامته پورې ولیکلی شئ نو چې تاسو دا کار نشئ کولی خو بیا د الله د هغه اور نه ویریږئ د کم اور خشاک چې به انسانان نافرمان انسانان کافران خلق والحجاره او کانی خود کانی هر کانی نه هغه کانی چې کم نه دي کافرانو بوتان جوړ کړي دي ٹھیک شو یا هغه کانی چې کم کې هغه ګوګړ نو دا هغه د جهنم اور به دغه نه تیار شوی وي ښه د انسانانو او د کانو د بوتانو د کم کانو نه چې بوتان جوړ کړي دا هغه نه جوړ شوی نو دا هغه خطرناک اور وي چې هغه به کلم نه مړ کیږي او چې لکه د دنیا دا اور نه د هغې 80 نمبر حصه ده یعنی په د دنیا په اور باندې چې ته یو کیلو دغه ګرمولی شي په 10 منټو کې یا یو منټ کې 1 کیلو اوبه ګرمولی شي نو په 1 منټ کې به د جهنم په اور باندې 80 کیلو اوبه ګرمولی شي اندام یو عام مثال درکو چې هغه 80 درجې سخترین اور دی د دنیا د اور نه نو چې تاسو د قرآن په شان نه یو ورکوټه صورت لیکلی شي او نه به تر قیامته پورې ولیکلی شي نو خو چې دا کار تاسو نشئ کولی نو قرآن کې بیا شک سله کوئ بیا په الله باندې او د الله په رسول باندې او د قیامت په ورځ باندې او په دې قرآن باندې ایمان راوړئ که نه او ځکه ایمان راوړئ که ایمان هم رانه وړو نو په هغه اور کې به سوځېږئ د کم اور
د کم اور خشاک چې انسانان نافرمانه انسانان او کاڼي دي، کاڼو نه مراد بوتان دي. اعدت دا د فعل ماضی مجهول صيغه ده. اعدت معنی تیار کړی شوی دی، تیار کړی شوی دی. نو په دې کې دا هي نائب فاعل چې دی کنه نائب فاعل، نو دا هغه اور ته راجع دی چې دا هغه اور تیار کړی شوی دی، تیار کړی شوی دی للکافرین د کافرانو دپاره. اعدت چې دغه اور د دغه مشرکانو، د دغه یهودیانو، د دغه د مکې د کافرانو او د دنیا د ټولې دنیا د کافرانو، د ټولې دنیا د مشرکانو او د ټولې دنیا د منافقانو دپاره تیار کړی شوی دی. للکافرین یعنې د کافرانو دپاره چې کم د الله نه، د الله د رسول نه، د الله د کلام نه او د قیامت د ورځې نه منکرین دي کنه، د هغې دپاره د اور تیار کړی شوی دی. نو یاد وساتئ اعدت للکافرین کې دلته پته ولګېده چې جنت او جهنم الله پاک مخکې نه تیار کړي دي، مخکې نه الله پاک تیار کړي دي. یو حدیث کې راځي وایي د قیامت په ورځ به، د قیامت په ورځ به الله پاک چې کله جهنم د خپل ځای نه راولي چې کوم ځای کې اوس ولاړ دی، کوم ځای کې الله چې اوس تیار کړی دی، نو په دې کې به څومره واګې به په دې کې اچولي او راښکي به دا به نه راځي او فرشتې به دا اور راکاږي، د جهنم دا اور به راکاږي، د الله پاک دربار ته به راولي. نو دیو خو دې نه معلومه شوه. بل ګورئ زمونږ د اهل سنت والجماعت د دې نه عقیده دا معلومه شوه چې دغه دی دا جهنم او جنت مخکې نه تیار دی، جنت او جهنم د مخکې نه الله تیار کړی دی. او معتزله وایي چې نه جنت شته نه دغه جهنم شته. نو هغه منکرین دي د منکرین حدیث، هغوی وایي چې یاره منکرین جنت او منکرین جهنم، هغوی دا وایي چې یاره نشته دی جنت او جهنم بالکل نشته دی. نو امید دی تاسو په دې باندې پوه شوي. یو ځل مونږ د دې دغه کو ترجمه کو، لفظي ترجمه کو او امید ان شاء الله پرې به تاسو پوه شئ. و ان او کچرته کنتم تاسو یې فی ریب یعنی فی شک، تاسو په شک کې مما د هغه څه نه، یعنی د هغه قرآن نه، د هغه قرآن په باره کې په شک کې نزلنا چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا په خپل بنده باندې، فاتو نو تاسو راوړئ بصورت یو صورت، یو ورکوټې صورت من مثله د دې په شان، د دې قرآن په شان، ودعو او تاسو راوغواړئ شهداءکم خپل مددګاران، شهداءکم الہتکم و اعوانکم خپل خدایان او خپل مددګاران، من دون الله سوا د الله نه. ځکه د الله پاک در سره شي یا الله پاک په خپل د دې قرآن په شان یو بل کتاب راوړي کنه، نو هغه به د دې قرآن نه سخترین کتاب وي. ټیک شو، به بیا څوک هم نشي ویلی. ان کنتم که چرته تاسو یې صادقین رښتونی په دې خبره کې چې دا قرآن د الله کتاب نه دی، دا د محمد صلی الله علیه وسلم، یا په دې خبره کې چې مونږ هم د دې په شان بل لو نشاء لقلنا مثل هذا، د دې په شان مونږ هم ویلی شو. فإن نو کچرتا لم تفعلوا تاسو اونکړی شو، تاسو اونکړو، او ولن تفعلوا او تاسو به هرگز اونکړی، نو فتقوا النار، فتقوا نو تاسو یریږئ النار د هغه اور نه، التي د کم اور چې وقود خشاک، ها د هغه اور الناس کانی خلق والحجاره او کانی دي، اعدت چې دا اور تیار کړی شوی للکافرین د کافرانو دپاره. نو امید دی په دې به تاسو پوه شوي. ځان سره سکرین شاټ هم واخلئ او یو ځل بیا واورئ، نو ان شاء الله تاسو ته به دا قرآن ترجمه ډېر ښکلی یاد شي. نو راتلونکي درس پورې اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام.